بسم الله الرحمن الرحيم ګران کتونکو السلام علیکم زم تاسو قربا سبحان الله تاسو ګورې شمال نیوز ډاٹ کام مینوالو نن مونږه اخون بابا امان کوټ کې ولاړیو چې دا د جنرال بس سټینډ نشاته یو محله ده تاسو به زما په خوا کې دا ګن اینې چې یاره دا د تیرو دوه دریو میاشتونو دا ګندونه پراته دي دا لار چې دا د محله چې دا زمونږه د ډیډک چیرمین او زمونږه د حلقې ایم پی ایچ کم دی فضلی حکیم داغه حلقه هم ده په دې طرف باندې داغه روزانه تګ راتګ هم وي بل زمونږه په دې منګور حلقه کې ټی ایم ای هم شته خو د هغې باوجود دلته کې زمونږ په منګوره ښار کې د صفایي هیڅ قسم نظام هم نشته زمونږ سره په دې حقله باندې دلته کې د ریزیګي علاقایي خلک هم ولاړ دی د هغې نه به هم په دې حوالې باندې لږ شانتې پوښتنې کوو چې دا ګندونه د څومره وخت نه پراته دي او دلته کې دې خلکو ته څومره مشکلات او ستونزې رامخې ته دي امیر صاحب لا والله تخپل په جنګلو کې او دا راته وایي چې دا ګندونه د څومره وخت نه دلته کې پراته دي او په دې باندې چا نوټس در اوسه پورې اخیستی دی که نه نو په دې خو نوټس ځکه نه لی چې دا خو په میاشتو میاشتو پروت دي او هر نمونه سپي پکې پراته دي څاروي پکې دي او دا زمونږ د کور لاره دا زمونږ کورونه دي دلته او دا بین هر ټایم دا څخه بیني بیماریانې دي دا خلک ناجوړې دا واړه ناجوړې دی نه ماشې دلته راغونډېږي دی کورونو ته ځي او لکه دا دلته دا ډېر لري نو دا د فضل حکیم د کور لار دی دلته کور دی خپل لنډو ځای دی ټی ایم ګان دلته شتي نو هغو له دا پکار دی چې دا ګن لر کې او دا غو دا ډېر څخه بین کې او ډېرو لکه خلکو ته ډېره مسله ده ها امیر صاحب دا راته ووایه چې تاسو خپل ګندونه ولې داسې ځای ته راوړئ چې هر هغه لار بندوي نور ځیګونه نشته تاسو خپل ګندونه هلته ویي زمونږ خو خپل ځیګونه شتي موږ خپل ځیګونه ورکړي دي خو دا د بازار کې چې دا کوم خلک دي دا ګندونه راغورځي دا بار چې کم دي دا هوټلو موټلو والا شو او یو شو بل شو زمو خپل لکه خپل ذاتی زګونه ولا دغه کړی دی هغه ته خزل لکه ګنه غورځو لکه دونه دغه نیو امیر صاحب نو تاسو د کم دکانداران چې دی هغه ته تاسو د وینا نه کړی چې را د ګندونه زمو محله ده د مین لار را تک را تک په دی باندې خلک کوي چې را د ګندونه تاسو لکه ما غورځو چې خلکو تکلیف جوړیږي نو موږ د ورځې غو موږ نه یو کار لزو د ورځې غو کار لزو موږ ته سبا اجازه خو نور دا بل چا ګندونه نه دی خو د دې سیټ د دې بار ګندونه دي متعلقه کم حکام چې دلته کې دی ټی ایم ای شو یا کم زمګ ایم پی ایس ایف شو هغه د تاسو د شکایت کړه ده کنه نو هغه د نن هغه په دې طرف باندې زی او یو چې دا وبره شي دا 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 زګونه دي چې د وبودونه د پندوق ور پکې وبای مسلمان به گتلې نشي رور یو سړی به گتلې نشي رور دلته ولاړ په ګنټو ګنټو بده وبدلته بیګ نه چا سره غم ده اوټله برازي را منډي بوي او بیا د دوسره غم نه سکول بکاری چې را زمونږ چا پیرشل چې کم دی هغه مونږه صفا وساتو کم متعلقه ادارې چې کم دی هغه هم بر وخت کار وکړي نو د دې لدی خلک پکار دی چې کم از کم لکه د دې خلکو چې د دونه وټوالي دوله بیا باقاعده د دوه غا کارونه کوي او د دوه خدمت کوي نو دوه وټوالي بیا په سملو کې ناسي بیا غو دا نو چې را دې خلکو مونږه وټ را کړو ورګه چې دې خلکو خواله په دې طرف باندې زو په لول بده لول بده جی جانونه کوي لکه پسر بده ګرځي چې وټوالي بیا بده په ګاډي کې په دې خوا بده تیریږي او چې دینو سلام بده باندې نه کوي امیر صاحب خپل کیسا امیر صاحب خپل سنت ته هم په مخ باندې دي خدای راته وایي چې زمونږ د مسلمان سړي سزي مواري جوړيږي چې را مونږ د خپل صفای خیال په خپل باندې ساتو نو صفا خلک وایي کنه لکه دا غو نبی علی السلام حدیث ته چې صفای چې د نیم ایمان دی کنه نو چې زمونږ دا خلک دا ګندونه غورځي نن دلته شو سبا په دغه ځای کې شي بل ورځ په دغه ځای کې شي هر ځای کې دا ګندونه ناجوړتیا بیماریا نه دارو هسپتال نه ډک دي سن خو د دې شي د لاسه د سخه بینو نه دا غورځیان پکې پراتی دي یو شی بل شی دا د بل چانو دا دم د نن دی خلکو کړی دي او دی خلکو دی خلکو لوټ ورکړه لکه راشه ټول په جمع زمونږ دا خلک دغه شي اتفاق ذمہاری اوس د چا جوړیږي مطلب زمونږ د عام خلکو جوړیږي کنه کم دغه متعلقه ادارې چې دا غي دا ذمہاری خدا غو ده بچا چا پس بغیر زی لول غو متا تو چې اوټو ولر دی نه ور کړه پسر بده ګرځي او چې اوټ تروالی بیا بده دی پیج نیم نه سلام بده باندې نه کوي زمونږ د عام سړی سې مواري جوړي کی چیرې مونږ د خپل چا پیر چا نو په کزا ته ویم په دې وخت کې به ته په دې خلکو پسې ګرځي او کزان له ډوړې رزق پیدا کوي ته وایست لکه تاسو د خبره تاسو ته کوم زګه چې دغه د خواله بدیم ناراضي چې حالت پسې لړ شي ورګه صبر وکړه بدن افسران نستې پلانکې نستې ډینګې نستې خواته لکه نو امیر صاحب دا خو راته وایي نو ملګرو سره به هم خبرې اترې کوو ماښام ټایم دی وخت هم ناوخته دی خو صفایي چې نیم ایمان ګڼل کېږي که نه نو موږ هم په کار داره چې یاره د خپل چاپیرچل خیال په خپله باندې وساتو ګندونه داسې بې ځایه ونه غورځو چې د هغې نه موږ ته تکلیفات او مشکلات جوړ شي نو که چیرې دا ټول خلک یو شانتې یا د لاسته ګوتې یو شانتې نو دا ګندونه به نو مسلمانۍ به هم روغ هر څه به یو شانتې وو نو په کار دلته په دې ځای کې دا خو لار د مین لار ده لکه دا زموږ غو تاسو ته وي چې ټی ایم ای کور دلته دی لرې نه دی ټی ایم اوګان کورنوم دلته دی د ایم پی ای کورنوم دلته دی د فضل حکیمو
پکر دغه په دې طرف زیر چیر دا غن د دې ځنې لړکړې چیر د خلکو ته تکلیف دی خلکو مال اوټرا کړ دی خلکو زمنده پاره شرونه کړې پوت باندې منډې تړلې والی دی روره بجلو بکې نیولې دی روره ډیره مننه جی ګرانو کتون کو دا زم سره ځوانان نور هم ولړلې چې په موټر سایکل باندې ناست یو دا سره تخکاری چیر د دې علاقې هم دی د دوی نه هم لګون ته کې تاسو پښتني کو چې دی په دې حوالی سره سو السلام علیکم جی وعلیکم السلام خپل تعارف راته وکي زمان زور رحمان هم دی زما دی من کوډ سیدین کیو بای دار ته وای دا کم غندونه چې دلته کې پراته لري سومره وخت نه پراته لري کم په دې لار باندې چې عام خلک تک را تک کیسه مشکلات دي خلکو ته دا زمون بین لار دا عام تک را تک لار دا کړی چې زیات روزي بده کې ډیر زیات مصیبت او دا غن پروت دی بار پرابر سامان بغیر د کړو د بین بغیر د بین نشته دزبین مې متې مور دلته کې ټیمې کور دی عجب خان لري ټول ټیمې غاندي یو کس نه راځي دي شي غورو کی دلته کې خو زمونږ کم ایم پی ایس ایف چې دی فضل حکیم صاحب داغي کور هم دی ټی ایم او چې څنګه تاسو وی چې را زما سره خیال چې د کونه دوه درې کسان شکر الحمدلله ټی ایم او دی خو بیا هم په دې باندې داسې نظر ثانی نه کیږي تاسو متعلقه ادارو ته داسې ویلي دي نه هم متعلقه ادارو سره دی ویلي خو کم سره چې کم ها حل نه واغې ته میلاو شنو دوه د شیا حل نه دي نو څنګه خپل کار نه پیژني اوس له خپل کار پیژنو کار وکړي د خپل کار پیژنو سبا وکړي روزانه د هر توه چې را زمونږ د عام خلکو سزي مورې جوړيږي چې را مونږ خپل چا پیرسل چې کم دی هغه مونږ صفه وسات زمونږ خپل لا چا پیردا خپل لغدا جوړيږي چې بل پرز دوم ته صف پراب نظام جوړ کې مونږ باغې مطابق بکارو کو دوم د خاص دغه نه کوي مونږ کم دی هغه نرتاو ګروډ بغاړ بخم مطلب تاسو وایي چې را دلته کې د ګند پاره داسې لوخ کې خو دې شي مونږ بل ازو ګند بل د کیا چو ضرورت بغاړ بند ګند نه چولې کې بالکل زمونږ کوسي د تاسو مخ کې را شوس مخې لو کوسي تا هغه دم دینه غټ ډیر لګیدل دي دینه بیماری نه خوري ګر قسمه غدې خوريږي ګران کتونکو د رضوان خبرې هم تاسو اورئ دي دلته کې زموږ سره نور هم مقامي خلک ولاړ دي داغي سره هم د خبرو اترو کولو کوشش کوو السلام علیکم جی وعلیکم السلام رو خپل پیجن ګلو راته وکي او درته وې چې د دې ګندون نه تاسو سم مشکلات دي زه مانو عمران دي جی د هوټل لري سره دلته باندې کیو دا په میاشتو میاشتو دا ګندونه پراته دي دا په کار دي چې دوه درې ورځې هفته کې یو پیر مطلب هوټل دلته کې تاسو لري سره شنو ګندګي کې سره شنو غټ لاس بس تاسو می بدیږي جی نو دا دلته کې دا ګندونه په میاشتو میاشتو پراته یار سبا کې ګنده شي او دا ماشي د دین راځي دا سپي پکې پراته دي هر څنګه پکې پراته دا راته وای پیمانی راته وای چې ستاده هوټل مخره تاسو نور ورځې دندې کې ګندونه چې زما چې کوشش زه خپل کوشش کوم خو زما په دغه نه کې دا ټول خلک راځي د شاته مالی والا دا نور خلک هم نه کولای شي کنه نه شم زما دمر وس نه راځي چې زه خلکو ته وایم چې یار هغه ماته وي چې تاسو کې دلته کې دلته کې راغ تاسو د خپل کم هوټل ګندونه چې کم دی هغه تاسو شرط ته وای د خپل ته کې ورځو کې نو دا تاسو سمره غټه کمزوري ده زه نشته تاسو سیستم نشته مونږ چرته یو څه بګار دی دلته کې دا غور تکی دی چې هغه کې مونږه چاو چې وخت په وخت وته ته صفای روزانه مونږ په خپل باندې د بدلون چې یو باسو چې را په دې علاقه کې مونږه بدلون نه ولو نه آیا چې مونږه په خپل ځان په خپل نه بدل کړو دا چې بدلون نه تلی شي نه شي څنګه به کې دی چې را مونږ خپل چا پیرسل چې کم دی صفای خو نیم ایمان دی چې مونږ خپل چا پیرسل چې صفا وساتو نو بس هر چاله په کار دی چې دا سوچو کې ګنار سړی مونږ په خپل لګدا نشو کولی په دا کاوه چې ټول سیستم ګډوډ ګران کتون کو دلته کې د مقامي خلکو هم خبرې ترې تاسو اوریدئ چې دا غندونه د میاشتو میاشتو نه پراتري کوي او طرف ته د حکومت هم یو لوی زماري جوړیږي چې را غندونه چې کم دي د هغه د پاره داسې لوخي ولاګول شي باسکټونه ولاګول شي یا ډیرانه جوړ کړل شي او بل اړخ ته د عوام هم یو لوی زماري جوړیږي چې خپل غندونه د خپل کور غندونه د خپل دکانونو غندونه داسې محفوظ مقامات ته ویسي چې د هغې نه بیماریانې نه خوریږي او خلکو ته تی مشکلات نه جوړیږي د بل پروګرام پورې خپل کوربه سبحان الله اجازه ورکوي د لوی الله پامان